کامیابی غوړې عاجزۍ کې د کم سړی چې غرور او تکبر کړی دی الله پاک هیڅ کله هم هغه له کامیابي نه ده ورکړې. غټ مثال به تاسو له زه د ایم ایس دوني درکم. دی چې تقریبا په 2007 کې انټرنیشنل کرکټ له راغو د غټ غټ ویښته پرېښو یو ګونډ او جي تشې جګړې مطلب ډېر زیات بدماش ټایپ کې لاډیو دی. دله به خپل پلار اکثر دا نصیحت کولو چې دا غرور او تکبر ځان نه وباسه که چېرې خپله کامیابي غواړو دا غرور تکبر دا جنګ جګړې ځان نه وباسه. د اخر د پلار نصیحت ومنلو چې کله د خپل ځان نه غرور او تکبر وویښ نو د نوم شو کول ان کول کپتان بدله بیا د په 2011 ورلد کپ کې دله کپتانی هم ملو شو. بیا د څومره کامیاب کپتان د انډیا له طرفه جوړ شو چې انډیا ته هر ټرافي وګټله. T20 ورلد کپ ولا 2 ګټلو, ODI ورلد کپ ولا 2 ګټلو, ټیسټ ولا 2 ګټلې ده, چیمپیئن ټرافي ولا 2 ګټلې ده. انډیا د په کپتانۍ کې هر ټرافي ګټلې ده. د ایم ایس دوني په کپتانۍ کې دومره کامیابي ده الله پاک ورکه. خو چې کله د ځان نه غرور او تکبر وکړو, چې کله د خپل پلار نصیحت ومنلو, اوس تاسو ګورئ څومره کول ان کول ولاړ په انډیا کې څه کې چې په ټوله دنیا کې د فینس دي جی په ټوله دنیا کې غواړي چې د اوس هم کرکټ کوي چونکې ډیر زیات وریج هم دی اوس هم ښه گیم کوي دا نه چې گیم نشي کولی خو د فین په وجه باندې او بل چې کم د پلار نصیحت ومنلو پلار چې ولا کم صحیح نصیحت کړو چې هغه بالکل حقیقت دی. نن سبا که تاسو ګورئ کم سړی چې هم غرور کړی دی په خپل دولت باندې په خپل عہده باندې یا په خپل صدا سسی باندې هغه غرور تکبر کړی دی یو خو ته الله پاک هغه شی شته هغه دولت ته هغه عہده ده هغه بل څه شان شوکت ته په غرور کړی نو یو ته الله پاک هغه شی شته دی او هغه نه پس الله پاک ذلیل کړی هم دی وګرځي په خپل معاشره کې وګرځي په خپل سوسایټي کې ډیر زیات اگزامپلز په تاسو لمخې لا پراتی ډیر زیات اگزامپل به تاسو لمخې راشي چې دی فلانی سړی به غرور کولو دی فلانی سړی به دا چل کولو په خپل مال به غرور کولو په خپل مال به تکبر کولو نن هغه مال د سره نشته خپل بدل له ښکاري جی. د ویډیو مقصد مې صرف اور صرف دا غټ مثال مې پکې درله ایم ایس دوني درکو جی مهندرا سنگھ دوني چونکه مسلمان نه دی غرور اور تکبر پکې بیخي نشته. کول ان کول کپتان دی په ګراوند باندې هم کول ان کول نه چا سره جګړه نه چا سره فضول خبره الله پاک دله کامیابی ورکا الله پاک ول په سوجه باندې کامیابی ورکا چې د ځان نه غرور او تکبر وکړو الله پاک په دې وجه غټه کامیابی ورکا. د ویډیو مقصد مې صرف دا چې څومره هم ملګری د ما دا ویډیو ګوري یو خو ویډیو ضرور مخکې ملګرو سره شریک کړئ چې نور ملګرو له هم دا د ما پیغام ورسي. کوشش وکړو چې د خپل ځان نه غرور او تکبر وباسو. کم سړی چې غرور کړی دی او ماغه غرور او تکبر په هغه باندې راولټه شوی دی او همدغه سړی بیا اخر خاتمه چې کوي یا هغه چې کم ژوند وي اخر کې نو ډېر زیات خرابي د غرور او تکبر په وجه باندې. نو کوشش کوئ غرور او تکبر نه ځان وساتئ د عاجزۍ ژوند تېروئ. عاجز سړی چې کوم دی د الله پاک هم خوښي د بندیانو هم خوښي بندیان ورسره هم مینه محبت کوي. غرور او تکبر سره سړي سره خو څوک مینه نه کوي هغه خو چې یو محفل ته لاړ شي خلک پرې خفه شي چې دی بیا د خلکو نه خوښ. کم سړی چې عاجز وي او بیا عاجز خوی ولوي نو د خلکو هم خوښي د الله پاک هم خوښي. دا یو اهم پیغام په دې ویډیو کې ډېره زیاته مننه د ویډیو کتلو. والسلام.